نو نن دا خلق دا یو خبر کی چې غنه د حقانیت معیار داده چې دا چا په جنازه کې خلق ډیر نو دا به حق پرستی امولانم چې روزی نو دا ار مارک دا ار دور دا هر میاشتې دا هر کال ځان له یو شووی نن سبا دا شور او تیر شو چیر بس زمونگا جنازو کے خلق ڈیر دے دا زمونگ دا حقانیت دلیل دے اوی غم مکوا چی مونگ ملی شوی زمونگ جنازے با علوی اسمان سر با زمونگ جنازے خبری کی وی دا دا حقانیت دلیل خونا دے گلابا تو او خیا قرآن و سنت کی دا کم زیویری دی چی دا چا جنازہ کے خلق ڈیری دا دا حق پرستے علامہ دا زبر تو او خیم قرآن اکثر دا جمہوریت او دا اکثریت رد کی چه چا سره خلق ډیری ده چا رائے ډیر خلق قبلی ده چا فالوور زیاتی اکثر کلی قاعده نه ده خو اکثر در باطل پرسته نه خلا قران نه دپوسو کو و ان تطوع اکثر من فی الارض یدلوک کته ده اکثر بس روان شي چې اکثر رائے چا سره ده یا ډیر کمی غالت دی اده چا جنازو کې خلق ډیر ده نو یدلوک دا به گمراه کی حق پا جنازو پا ڈیروالی ملٹوا حق پا قرآن و سنت سر ولٹوا چا سر قرآن و سنت دی جنازے کا ڈو انشو ام جنازے کا یو کا سکلا ام چی چا سر قرآن دے و سنت دی دا دا حق پرستے نشان دے و پا دی سر حق و پیجنا دا سی مکہو چی گنی چا سر ڈیر خلق جنازے کی شریک دے قرآن دا ڈیر رد کی وما یتبیو اکثرهم الا ظننا اکثر خو مڑا گمان پس روانی اکثر دخل کو دادی چې تابعداری د ګمان کی قران وی بل اکثر هم لا یاقلون اکثر خو د مزغون اخلاصی ته دور نه پويږي اولو کې لوي شو مزغو د جوړ لا کارونه کوایا قران خو وی وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون اکثر خو چې کم دینو کدوګه گئی هغه سره خبر نه مشرکانی تا خو بوت تر امدد شوی وقلیل من عبادی الشکور اللہ وی مخلص خلق لگوی وقلیل دیر لگوی مخلص خلق او دا مخلص سڑی ملگری دا دیر زیاد کم وی دا دم رڈیر نوی اکثر چی دیر وی کنا دا دا باطل پرستے نخدا او کت داوے چی یر زما دا حق پرستے نخدا دا چی جنازہ کے میں خلق دیرو پا دی حق پرستیم آیا دستا پا جنازہ کے د خمینی د شینه زیات خلکو د خمینی په جنازه کې دومره خلکو چې ستا دې له 10 کې ضرب ورکې نو د خمینی جنازې ته نه رسی اسماعیل محمدی شیو په جنازه کې خلک شمار کا احمد رضا بریلی د مشرکانو امامو د ابو جهل ترجمانو ته د هغه په جنازه کې خلکو ګورا ہاں داسې کیږي کله کله نیک سړی وي د قرآن و سنت په نوم کار کړی وي قرآن و سنت برابر شاگردان وی اللہ دا آغا امداد دا پارا نورانی مخلوق رولی گی و آغا جنازہ کی شرکتو کی و خلق و دڑے رخ کارشی لکہ شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ تاریخ والے ذکر کی بجنازہ کی دیر خلقو دیر پس پنو جامو کے راگر خلقو چی سلام جربا سری شو بیا چا سوکنے لی دل نو دا خود نیکان و خلق و چاچر و قرآن و دا سنت خزمت کرے رہے دا غی جنازو کی خلق ڈیر بھی لکہ دین از دی دور کے شیخ العرب والعجم علامہ شیخ عبدالسلام الرستمی رحمہ اللہ تعالی علیہ رحمتا واسع دا آغا پا جنازہ کی ڈیر لوئے تعدادو زکر چی دا آغا راجم اکون کی خلق آغا تا راجم شوی خلق طول دا قرآن دا سنت پتنگانو نو تا تا ہو چی راجم شوی دی طول تاویزگر دی سقاتیان دی عید میلاد النبی مناون کی دی طول دی شرکیات و کفریات و بدعات و بوجے دی دا دے خدا غیو خبر دی وما یؤمنو اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون دا دا حقانیت دلیل ندی دا حقانیت دلیل دا دے چی چا سر قرآن دے کا جنازہ کے یو سڑے ولے ندے چا کن دے تویش تو دغا سے بے جنازے دفن ولے نشو خوچ قرآن و سنت و سر دی دا پا حق دے کا جنازہ کے یو کا سم ندے شیخ القرآن امام انقلاب مولانا محمد طاہر رحمت اللہ علیہ تو گو ریو شخصیتو ننچ عرب و عجم کے لئے توحید آواز اورے نشات و سرد شیخ القرآن مولانا محمد طاہر رحمت اللہ علیہ محنت تڑیلی وجد دے سے دا قرآن بیان کرو اگو رستا اگا خلق چی دا منطق و دا فلسفی آئیم مو دیر سے زانتاوے خوچ ملشنو نو میں رکشو کد بدری عبارات پاتی نو تو ویچ دل سنگ تاویلو کم کلوے رجوعی کلوے کلوے ماسرے کاغذ موجود دی چردی دا مطلب نو
نوم یې ته نشی اخیستی، کله به بریلیانو ته منسوب کم، کله به دیوبندیانو ته منسوب کم. دا ستا خلکو د قرآن او د سنت والا خلک چې ګوري منظور منګل صاحب نه تپوسو که هغوی په یو شاړه علاقه مې د قرآن عالم ولیدو چې غوږ مې کې خود ملاقات شو، یا د شیخ محمد طاهر رحمۃ اللہ علیہ شاگردو د بجلی گر بابا نه تپوسو کا هغوی شیخ القرآن رحمۃ اللہ علیہ په خپل وینه باندې د دین عبادت کړی دی. شیخ حسن جان بابا جی نے تپوسو کا اغوئی پدے ملک کے کہ شیخ القرآن رحمۃ اللہ علیہ نے بھی چھا بدیو بندیت نہ بیجن دو نو دا حقانیت دلیل دا دے کہ والفضل ما شاہدت بہ الادا مخالفین ام بیا تائید کی دا پا قرآن سنت کی نشتا چھا چھا جنازہ کے خلق دیرو نو دا حق پرس دینا دیر خو کو والا حق رالل بیام وایا قد قرآن و سنت تابدار والا دیر رالل نو بیا خود حقانیت دلیل دے اگر طول والا سقاتیان و تاویز گل رالل بیا خو ندا وما يتبع اكثرهم الا ظنا اكثر د گمان پس روان